پهون کې خدای تعالی په نامه درنو زده کوونکو سلام په خیر راغلی هیله مند ما چې تاسو ټول ګران زده کوونکو روغ او جوړ اوسئ هغه زده کوونکو چې ما سره ټولګي کې دي تاسو خاص یې په خیر راغلی یې شکر چې په خیر راغلی نو درس ته به هم چمتووالی لري نو مخکې له دې چې زه راشم تاسو ته لوست پیل کړم زده کوونکو یو لنډه کتنه خپل په تیر لوست باندې لرو زده کوونکو که چیرې ستاسو په یاد وي موږ په تیر لوست کې راغلو په دې هکله مو بحث وکړ چې څنګه کولی شو پرته د پولینومونو د ویشلو څخه د هغوی باقي مانده ترلاسه کړو یعنی موږ په تیر لوست کې د باقي مانده د قضیې په هکله مو بحث وکړ چې موږ وویلې همدغه پولینوم موږ چې موږ ته راکړ شوی چې باید هغه لپاره ویش ترلاسه کړو همدغه مساوي په صفر سره حلو عدد چې ترلاسه کیږي هغه په اصلي پولینوم کې حلو او کوم باقی عدد یا ثابت عدد چې د دې په پایله کې ترلاسه کیږي همغه څه شی دی د باقي مانده قضیه ده یا ویلی شما چې همغه پاتې برخه یا باقي مانده ده دا زموږ د تیر لوست موضوعاتو زده کوونکو هیله مند یم چې تاسو ټول ګران زده کوونکي په تورس باندې پوه شئ اوسیږئ د دې تر څنګ کومه ستونزه ونه لري زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنې تړۍ کې کاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ نو اوس به زده کوونکو لاړ شو د نوي لوست په لور زمونږ نوی لوست د فاکتور قضیه ده دا چې فاکتور قضیه څه ډول قضیه ده موږ څنګه کولی شو دا قضیه حل کړو نو په دې هکله به بحث وکړو زده کوونکو دا درس ستاسو د کتاب د 3 نه تر 4 پاڼې ځای لري د فاکتور قضیه زده کوونکو موږ راځو په دې هکله نن بحث کوو چې څنګه کولای شو یو فاکتور چې د یو پولینوم فاکتور د پولینوم یو برخه ده د هغې حاصل یا پاتې ترلاسه کړو او یا هم ویلی شم څنګه کولای شو د پاتې برخې له مخې موږ وایو چې دغه پولینوم فاکتور دی نو له تاسو زده کوونکو څخه هم غوښتنه کوم چې خپل کتابچې او قلم له ځان سره ولرئ که چیرې کومه برخه ستونزمنه وه بیا له ما نه پوښتنه وکړئ او د دې تر څنګ هغه برخې چې زه تاسو ته په لیکمه هغه هم له ځان سره ولیکئ سمه ده ډېر ښه نو راځئ چې لاړ شو خپل درس پیل کړو زده کوونکو که چیرې ستاسو په یاد وي موږ باقي مانده په قضیه کې مو وویلې که چیرې زه یو پولینوم لرم د پی ایکس پولینوم او دا زه راشم په کیو ایکس باندې وویشم یا ویلی شم چې زه په دې شکل سره دا وویشم چې د پی ایکس پر ایکس مثبت ای باندې وویشم نو دلته زه کولی شم ایکس مثبت ای مساوي د صفر سره حل کړم ایکس حاصل ترلاسه کړم چې منفي ای کیږي نو دغه منفي ای به زه په دې پولینوم کې وزه کړم نو باقي مانده مو د څه شي سره مساوي کیږي د همدغه منفي ای چې په دې پولینوم کې وزه شوی یعنی په دغه شکل سره موږ د باقي مانده سوالونه حلوله اوس که چیرې همدغه مرحله زه مخته لاړ شم او په یوه برخه کې دغه ټول مساوي د صفر سره شي نو زه وایم چې ایکس مثبت ای د همدغه پولینوم یو فاکتور دی نو په دغه شکل سره موږ کولی شو سوالونه حل کړو د دې تر څنګ موږ کولی شو د پولینومونو لپاره فاکتور وټاکو یعنی عیناً موږ د باقي مانده قضیې په اساس حرکت کو د دې تر څنګ موږ د درس په یوه برخه کې هم د فاکتور د قضیې عکس یا معکوس به هم ولولو نو راځئ چې زه تاسو ته مثال کار کوم تر څو تاسو هم دغه لوست په مفهوم باندې په سمه توګه وپوهیږئ ښه زده کوونکو اوس موږ ته داسې مثال راکړ شوی موږ ته ویلي چې تاسو دا پولینوم په نظر کې ونیسئ چې ایکس مکعب مثبت 3 ایکس مربع مثبت 4 ایکس منفي 2 دی او تاسو دا ترلاسه کړئ چې آیا دغه ایکس منفي 2 د دې پولینوم لپاره کوم فاکتور دی که نه اوس نو زه څنګه کولی شم دا ترلاسه کړم نو زه راځم د باقي مانده قضیې له مخې ځم زه وایم چې ایکس منفي 2 مساوي د صفر سره باید حل کړم ایکس حاصل چې ترلاسه کوم څو کیږي مثبت 2 کیږي ځکه منفي 2 د مساوات نه خو تر شي مثبت 2 کیږي اوس نو زه په دې پولینوم کې څه شی پیدا کوم پی 2 پیدا کوم هر چیرې چې زه ایکس ګورم د هغې پر ځای 2 ږدم نو زه وایم چې 2 مکعب مثبت 3 ضرب د 2 مربع مثبت 4 ضرب د 2 منفي 2 نو زه وایم چې پی 2 مساوي کیږي زده کوونکو 2 مکعب
اته مثبت درې ضرب د دوه مربع سالور مثبت سالور دوه اته منفی دوه. نو زه وایمه چې پی دوه مساوي کېږي زده کوونکو. اته په خپله مثبت درې سالور دولس مثبت اته منفی دوه. نو که چیرې تاسو وګورئ اته جمع دولس شل کېږي، شل جمع اته اته ویشت کېږي، او د اته ویشتو نه چې منفی دوه لاړ شي پی دوه مو مساوي کېږي د څو سره د مثبت شپږ ویشتو سره. یعنی حاصل مو څه شو زده کوونکو؟ حاصل مو شپږ ویشت شو. اوس نو په دې برخه کې همدغه پی دوه څه شه دی؟ باقی مانده هم ده. اوس دا باقی مانده څه شه دی؟ زده کوونکو خلاف د صفر ده. یعنی زمونږ باقی مانده خلاف د صفر ده. دا چې خلاف د صفر شو مونږ نو شو ویلی چې همدغه اکس منفی دوه د دې پولینوم لپاره یو فاکتور ده. نو مونږ وایو چې اکس منفی دوه د دې ذکر شوي پولینوم کوم فاکتور نه ده، ځکه چې باقی مانده خلاف د صفر شوه. په دغه شکل سره مونږ کولی شو چې دا په نښه کړو چې آیا دا پولینوم د ذکر شوي پولینوم فاکتور ده او کنه. زده کوونکو اوس بیا مونږ یو بل مثال کار کوو. بل مثال په دې ډول دی، مونږ ته ویلي چې تاسو دغه پولینوم په نظر کې ونیسئ چې اکس په توان د پنځم منفي دوه دېرش دی، او دلته مونږ ته د دې تر څنګ یو بل پولینوم راکړ شوی، او مونږ ته ویلي چې اکس منفي دوه د همدغې پولینوم فاکتور دی که نه. دا چې زه د دې لپاره چې معلوم کړم آیا دا د دې فاکتور دی که نه، زه راځم اکس منفي دوه مساوي د صفر سره حلوم. اکس قیمت به مو دوه شي. اوس نو راځم په دې شکل سره پی دو پیدا کوم، یعنی د باقی مانده قضیه له مخې دا معلومم چې آیا فاکتور دی که نه. دو په توان د پنځه منفی دوه دېرش، نو زه وایم چې پی دوه مساوي کېږي دو په توان د پنځه دوه دېرش کېږي منفی دوه دېرش. نو پی دوه مساوي کېږي زده کوونکو دوه دېرش منفی دوه دېرش صفر کېږي. همدغه څه شی دی په اصل کې؟ همدغه په اصل کې باقی مانده ده. تاسو ولیدل چې باقی مانده مو مساوي د صفر سره شو. دا چې مساوي د صفر سره شو، نو مونږ وایو چې همدغه باقی مانده مونږ ته د دې ښودنه کوي چې اکس منفي دوه د اکس په توان د پنځه منفي دوه دېرش یو فاکتور دی. خاص د کوونکو دا ځل مونږ ته لږ څه متفاوته مثال راکړ شوی. مونږ ته ویلي دي چې تاسو پی اکس په نظر کې ونیسئ، او دغه پی اکس لپاره اکس منفی یو څه شه دی؟ یو فاکتور دی. اوس نو چې مونږ ته تیار ویلی دی چې دا فاکتور دی، نو له مونږ نه څه شی غوښتي؟ له مونږ نه په دې پولینوم کې یو بل نامعلوم څیز چې هغه که دی که یې غوښتي. یعنی زه باید دا ترلاسه کړم چې د دغه که قیمت څومره دی. نو زه راځم په دې شکل سره چې ویلی دی فاکتور دی، زه راځم اکس منفي یو مساوي د صفر سره حلومه، د دې قیمت په دې پولینوم کې حلومه مساوي د صفر سره. اکدم په دې شکل تاسو پام وکړئ، زه وایمه چې اکس منفي یو مساوي د صفر سره، اکس مساوي کېږي د یو سره. اوس اکس یو شو. د دې لپاره چې زه د باقی مانده قضیې له مخې لاړ شم یا د فاکتور قضیې له مخې لاړ شم او که قیمت پیدا کړم، په دې شکل سره عمل کوم. وایمه چې پی یو مساوي کېږي دوه ضرب د یو په توان د سالور منفي درې ضرب د یو مکعب منفي یو منفي دوه که. اوس وایمه چې پی یو پر ځای زه باید صفر کېدم، ځکه دا باقی مانده هم ده. اوس دا چې باقی مانده ده، مونږ ویلي چې دا فاکتور ده، چې فاکتور ده باید څه شي؟ صفر شي. نو زه وایمه چې صفر مساوي کېږي دوه ضرب ده یو په توان د سلور، یو په توان د هر عدد ځواب کېږي یو منفي درې ضرب ده یو په توان د هر عدد ځواب یې څو کېږي؟ یو کېږي منفي یو منفي دوه که. نو زه وایمه چې صفر مساوي کېږي دوه ضرب د یو دوه، درې ضرب د یو درې منفي درې، او منفي یو منفي دوه که. مثبت دوه منفي درې حاصله کېږي منفي یو، منفي یو او منفي دوه حاصله کېږي منفي دوه، منفي دوه که. اوس د دې لپاره چې زه وشم کولی د که قیمت پیدا کړم، دغه منفي دوه د مساواتو نه دې خواته راړم، وایم چې منفي دوه مساوي کېږي د منفي دوه که سره. اوس نو زه غواړم چې د که قیمت پیدا کړم، اطراف باید په منفي دوه باندې وشم تر څو ضریب مثبت یو شي.
په دې شکل سره د دې سره خلاصيږي د کا قیمت مو مساوي کیږي د مثبت یو سره نو زده کوونکو په دې شکل سره مونږ کولای شو په پولینوم کې د فاکتور د قضیې څخه په استفادې نامعلومه زاوی پیدا کو چې په دغه شکل ماته ستا مثال کار کړ اوس زده کوونکو راځو د فاکتور د قضیې په عکس باندې چې فاکتور قضیې عکس څه شی دی خپل فاکتور قضیه مونږ وویلی چې کله دوه پولینومونه ولرو او دا یو بل باندې ویشل شوی اوسیږي کله چې باقي مانده صفر شوه دویمی پولینوم د لومړني پولینوم فاکتور دی نو اوس قضیه عکس په څه ډول دی زه تاسو ته دا په نښه کوم ښه زده کوونکو د فاکتور د قضیې عکس دا دی چې مونږ ته ښیي دغه قیمت باندې چې باقي مانده صفر شوه همدغه قیمت د دې پولینوم یا د دې ذکر شوي پولینوم یو جذر یا یو حل دی په کوم شکل راځي چې زه تاسو ته مثال کار کوم زده کوونکو مونږ ته یو پولینوم راکړ شوی چې اکس مکعب منفي شپږ اکس مربع مثبت پنځه اکس مثبت دولس او د دې تر څنګ مونږ ته ویلي چې دغه تاسو مونږ ته دا وښیئ چې د دې پولینوم یو جذر څه شی دی درې دی یا یو حل درې دی تاسو پوهیږئ هر کله چې زه جذر یا یو حل بیرته په خپله پولینوم بیرته په خپله معادله بیرته په خپله افاده کې وضع کړم حاصل یې صفر کیږي نو دا چې صفر کیږي زه راځم د همدغه قضیې څخه به ګټه اخیستنې درې په دې پولینوم کې وضع کړم ګورم که چیرې د مساواتو په دې برخه کې حاصل صفر شو نو زه وایم چې د درې نو زه وایم چې درې د همدې پولینوم یو جذر دی نو زه وایم چې درې مکعب په هره برخه کې چې زه ایکس ګورم پر ځای څه شی وضع کوم درې وضع کوم منفي شپږ ضرب د درې مربع مثبت پنځه ضرب د درې مثبت دولس مساوي ده صفر سره درې مکعب زده کوونکو حاصل یې اوویشت منفي شپږ ضرب د درې مربع نه مثبت پنځه درې پینزلس مثبت دولس مساوی ده صفر سره زده کوونکو اوویشت منفی شپږ ضرب د نه څلور پنځوس مثبت پینزلس او دولس حاصل اوویشت کیږي مساوی ده صفر سره مثبت اوویشت او مثبت اوویشت کیږي مثبت څلور پنځوس منفی څلور پنځوس هم په خپله مساوی ده صفر سره مثبت څلور پنځوس او منفي څلور پنځوس صفر مساوي ده صفر سره تاسو ولیدل چې مساواتو د یو برخه کې حاصل څه شی شو صفر شو دا چې صفر شو نو موږ وایو چې دلته دغه اکس مساوي له درېو سره د همدغې پولینوم یو فاکتور دی یا درې د دې پولینوم یو فاکتور یا یو جذر دی په دغه شکل سره زده کوونکو موږ کولی شو د فاکتور د قضیې څخه او همدارنګه د فاکتور د قضیې له عکس څخه ګټه واخلو درس مو زده کړ؟ هو زده مو کړ کومه پوښتنه شته؟ نه دا چې درس مو زده کړی زده کوونکو کومه پوښتنه هم نه لرئ نو لاړ به شو کورنۍ دندې په لور زده کوونکو ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې همدغې شپږ دیرشمې پاڼې کې چې کومې پوښتنې تاسو ته ذکر شوي دا پوښتنو ته ځواب وایئ د دې تر څنګ د دې لپاره چې لا ښه د همدغې فاکتور قضیه او د فاکتور د قضیې عکس باندې وپوهیږئ هغه مثالونه چې تاسو ته کتاب کې ذکر شوي هغه له ځان سره حل کړئ نو زده کوونکو دا اوس زموږ د نن ورځ د ریاضي لوست تر څو چې زه بیا راځم او د ریاضي یو نوی لوست تاسو ته درکوم ټول په لوی څښتن ته لاسپارم بل درس د پیل وړاندې لنډه د ماخلو